اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم پرون چې کوم دی نو ما تاسو ته د کیمرو په وایرنګ باندې خبره کړې وه صحیح ده په کوم کیبل باندې موږ خبره کړې وه په RJ59 باندې موږ خبره کړې وه صحیح ده موږ ته کاکسیل څوک ته کویکسیل کیبل وایي پوه شوئ که نه کیبل چې کوم دی تاسو ته ما جوړ کړی و او دواړه سایډونو ته چې کوم دی موږ کنیکټر یې لګولې وې ډي سي پین ورته موږ لګولی و اډاپټر ورته موږ لګولی و کمپلیټ وایرنګ موږ کړی و کیمرې چې کوم دی موږ سره په سکرین باندې شو شوي وې پوه شوئ که نه ښه اوس چې کوم دی څه به وکړو د کیمرو دپاره موږ یو څیز یوز کوو موږ ورته هارډ ډیسک وایو او ځینې خلک ورته HDD وایي صحیح ده او دلته که تاسو وګورئ نو دې په بیک سایډ به ورته HDD هم لیکلی چې دلته هارډ ډیسک فټ کوي دا زما سره دی هارډ ډیسک نو زیات چې کوم هارډ ډیسک یوز کېږي د کیمرو لپاره هغې ته سرویلنټ هارډ ډیسک ورته وایي پوه شوئ که نه دا موږ د کیمرو لپاره یوز کوو دا زموږ سره یو هارډ ډیسک دی نو د دې هغه ټوټل ډیټیل چې کوم دی نو دا دی په دې باندې زموږ سره لیکلی دی پوه شوئ که نه دلته یې لیکلی دا زموږ سره څو دی دا 250 GB دی پوه شوئ که نه په دې کې 500 GB هم پکې شته دی 1 TB هم پکې شته دی بیا پکې مخکې پسې ځئ پوه شوئ ښه په دې کې چې کوم دی زموږ سره دا دوه څیزونه یوز کېږي صحیح ده یو زموږ سره دا څیز دی یو زموږ سره ډیټا کیبل دی یو زموږ سره پاور کیبل دی یو زموږ سره ډیټا کیبل دی ساټا کیبل ورته هم وایي پوه شوئ که نه هغه کیبل یې موږ دې ته لګوو دا زما سره د هارډ ډیسک هغه بیک سایډ دی پوه شوئ دا یې فرنټ دی پوه شوئ په دې خبره باندې که نه دا هارډ ډیسک به تاسو داسې هم نږدئ داسې ګورئ دا به داسې بیا هم نږدئ دا که تاسو داسې کېدئ نو دا خرابېږي صحیح ده تاسو چاله انسټالیشن کوئ څه به کوئ دا هارډ ډیسک کوشش کوئ یا تاسو په خپل جیب کې راواخلئ یا په خپل لاس کې راواخلئ ځکه کله موږ د انسټالیشن سامان کوزو نو هغه سم ټایم چې کوم دی لږ په جړق باندې موږ کېږو نو هغه خراب شي پوهېږئ په دې خبره باندې که نه موږ به د دې څیز ډېر زیات حفاظت به کوو وجه دا ده چې دا زموږ سره معمولي دغه شان لوېدو باندې چې کوم دی زموږ سره خرابېږي نو چې کله خراب شي موږ بل هارډ ډیسک راخلو دا چې کوم دی د مالک دپاره تاوان دی پوه شوئ که نه ښه اوس به دا هارډ ډیسک چې کوم دی نو دا موږ په دې DVR کې یا په NVR کې یا په XVR کې به دا موږ فټ کوو څنګه نو راځو د دې فټینګ سایډ ته صحیح نو څه کوو موږ به هارډ ډیسک فټ کوو په DVR کې دا زموږ سره DVR دی کم DVR دی 8 چینل DVR دی او لیټسټ او ریسنټ چې کوم نیو ماډل دی دا هغه ماډل دی صحیح ده دې ته موږ انالاګ او IP دواړه کیمرې لګولی شو زه به ته پریکټیکلي دا په لیب کې وکړم پوه شوئ که نه صحیح ده زموږ سره چې کوم دی نو یو سکرو چې کوم دی نو یو سایډ ته دی دا موږ کولاو کړو دا موږ سایډ ته کېږو دا ځین چې بېږدو چې زموږ نه ورکېږي یو فرنټه یو سکرو یو سایډ ته ټوټل پې 4 میخونه لګېدلي دي که تاسو ورته میخ وایئ که تاسو ورته سکرو وایئ اکثر په ټیک ټاک باندې چې کوم دی نو خلک کمپلین کوي یاره تاسو نیمس چې کوم دی نو غلط یوز کوئ بس زده کړه زموږ نه کوئ نیم ورله خپل دی بیا صحیح ده دا سکروګان ډېر زیات مه ټایټ کوئ ښه دا خیر که تاسو چاله انسټالیشن کوئ هغوی له ټایټ کوئ خو د لیب ډېر مه ټایټ کوئ ځکه چې دا بار بار مونږ کولاوو که نه دا میخونه څه وخت کې داسې شي چې دغه پکې ورک شي سلیپ شي نو بیا چې کوم دی دا زموږ سره اوس مدر بورډ دی صحیح ده پوه شوئ که نه ښه نن به په دې باندې لږه خبره وکړم زموږ سره په ځینې ټیم کې داسې کار وشي چې کس راشي یاره وایي زه چې کوم دی نو خپل DVR په ټیم کوم هغه بې ټیمه کېږي زه یې په ټیم کوم هغه چې کوم دی بې ټیمه کېږي صحیح ده نو د هغې مین ریزن چې کوم دی د هغې مین او اهم وجه چې کوم دی نو هغه دا سیل دی صحیح ده دا سیل تاسو وینئ که نه پخوا نه په ګړو کې هم دغه شانتې سیل لګېدو د ګاډي په ریمونټونو کې هم دا سیل لګېدلی پوه شوئ بلکې اوس دا کم سټینډ باندې چې کومه زه ویډیو کوم دا کم سټینډ کې چې لګېدلی په دې کې هم دغه شان سیل لګېدلی پوه شوئ نو دا چې کوم دی دا په دې کې چې کله تاسو سره مسله راځي بار بار چې کوم دی نو دا ټایم اینډ ډیټ چې کوم دی دا چینج کېږي تاسو به څه کوئ تاسو به دې ته چې کوم دی دا سیل به ورته چینج کوئ پوه شوئ چې کله تاسو دا سیل چینج کړئ نو دا به چې کوم دی په پراپر طریقه باندې یو بېرته خپل کار شروع کړي او دا به بار بار چې کوم دی نو نه به بې ټیمه کېږي پوه شوئ که نه ښه اوس د هارډ ډیسک دپاره چې کوم دی نو موږ څه کوو موږ دا دوه کیبل یوز کوو پوه شوئ که نه یو کیبل چې کوم دی
زمونږ سره دا دی دا د ډیټا لپاره یوز کېږي یو زمونږ سره دا دی دا د پاور لپاره یوز کېږي پوه شوې که نه او دا چې کوم دی دا یو کیبل دا د هډس ته لګېدلی دی یو دا لګېدلی دی پوه شوې که نه دا کله چې تاسو چا له سیټ اپ کوئ که نه چا له انسټالیشن کوئ نو دا ډي وي آر جدا راځي ډي وي آر جدا راځي او دا هډس بوله بیا تاسو مارکیټ کې جدا راخلئ پوه شوئ ښه اوس دا دغه چې کوم دی دا کیبلي کله چې تاسو دغه واخلئ ډي وي آر نو دا پر ډي وي آر په ډبي کې خپل وي په ځینې ټایم کې پکې دوه جوړې وي په ځینې ټایم کې پکې یو جوړه وي صحیح ده خو یو جوړه پوره ده ښه نو دا هډس که دا آلریډي موږ فټ کړی دی زه تاسو ته اګینست یو ځل درته بیا چې کوم دی اندازو فټ کوم نه ده اوس راشئ دلته وګورئ دلته لیکلي دي ایچ ډي ډي سکرو سکرو یې ورته لیکلی دی که نه سکروز نو دې ته سکروز وایي صحیح ده که څوک پرې کمپلین کوي نو ودې کې خو دلته یو د سکرو لیکل دی صحیح ده نو یو دغه چې کوم دی دا دی زموږ سره سکرو یو دا دی یو تی وړو چېرته ورکلی دی په لیب کې پوه شوئ که نه تاسو به داسې کار وکړئ کله چې دا لرې کوئ نو دا لاس به داسې راواخلئ دا به داسې کېدی صحیح ده ما تاسو ته وویل که نه چې دا هډس کله اوس موږ کولاو کړه به زموږ دغه شان چې کله ورته موږ لاس نه ایښو دا به زموږ نه داسې نو چې کله زموږ نه داسې ولوېږي دا هډس خراب شو صحیح ده دغه شان دا لاس به ورته کېږو موږ خرابه شو دا تاسو ورته میخ وایئ که سکرو ورته وایئ ما تاسو ته وویم چې بس صرف ځان پوهې کوئ دلته اوس څه وشو هډس جدا شو لرې شتې که نه دا راځو د دې ډیټیل ګورو د دې ډیټیل موږ ګورو چې دا زموږ سره کم هډس دی صحیح ده نو دلته یې ورته لیکلی دی دې ته دا نیم ورکلی دی پوه شوئ ښه هډس زما سره څه دی دلته یې ورته ایچ ډي لیکلی دی او لاندې ورته چې کوم دی نو څه لیکلي دي 500 GB نو زما سیس خودل تاسو صرف دا ډیټا وه نور ځان له ګورئ دا ټوټل دغه چې کوم دی تاسو بیا 1 by 1 چې کوم دی تاسو ځان له په نیټ باندې هم سرچ کولی شئ په اے آی په چیټ جی پی ټي باندې هم سرچ کولی شئ او څه کولی شئ تاسو دا سکین کولی هم شئ پوه شوئ خو زموږ د دې سره کار نشته دی زموږ صرف د 500 GB 1 TB 512 او دغه شان زموږ کار دغې سره دی ځکه چې موږ څومره کیمرې لګوو په کار ده چې د هغې هغه مطابق موږ څه وکړو موږ دا هارډ ډسک راواخلو پوه شوئ که نه دا زما سره کم هارډ ډسک دی دا زما سره 500 GB هارډ ډسک دی دا به اوس موږ بېرته بیا فټ کوو څنګه پوه شوئ تاسو به داسې کار وکړئ چې دې ته به دا کیبل د مخکې نه ولګوئ دا کیبلي وجه دا ده چې تاسو یې الټا ونه لګوئ ته را مدربورډ ته دغه الله که هارډ ډسک دا تاسو وګورئ فار ایگزامپل تاسو ته کیبل نه دی لګولی که نه کیبل هم نه دی لګولی دغه شان داسې راشه دلته چې کوم دی دا سیز زموږ سره داسې لګي داسې ګورئ دا زموږ سره داسې لګي او دا ما څنګه ولګاو دا ما داسې ولګاو څه به کېږي کیبل به نه رسي نو چې کیبل نه رسي دوباره بیا کولا وهئ که نه دوباره به کولا وهئ بلکې دا دغه تاسو داسې ولګوئ دا ایچ ډي ډي هارډ ډسک نو بیا دې ته دا کیبل هم په صحیح طریقه باندې نه ورلګي صحیح ده تاسو به څه وکئ تاسو به له ټولو نه مخکې دا کیبل راواخلئ دا صحیح ده او که تاسو په دې پوهېدئ کیبلو په لګولو باندې پوهېدئ نه نو خیر دی هر یو سیس چې کوم دی نو خپل دغه ته برابر لګي چې کوم کیبل کم سیس ته فټ کېده بس تاره دی دی صحیح ده دا کیبل چې کوم دی دا دې ته نه فټ کېږي او دا چې کوم دی دا دې ته نه فټ کېږي پوه شوئ که نه موږ به داسې کار وکړو موږ به دا هارډ ډسک یو ځل بیا راواخلو په دواړه داسې بیا راخلو چې زموږ نه لوېږي نه تاسو وګورئ دلته یو زموږ سره وړوکی کنیکټر دی یو غټ یو وړوکی دی یو غټ کنیکټر دی زموږ سره دا سیس کوم دی دا موږ راواخلو چیک دی چې دا هلته لګي که نه لګي صحیح ده دا موږ داسې بیا ور ولګوو پوه شوئ که نه داسې بیا ولګوو دا بل سیز به موږ راواخلو د دې زما خیال دی دواړه سایډونه یو شان دي پوه شوئ که نه نو دا موږ راواخلو دا موږ داسې ولګوو پوه شوئ که نه اوس موږ دا د دې معلومول اسان دي چې دا کوم سایډ ته لګول غواړي پوه شوئ که نه
ښکاره خبره دلته چې کوم دی دا کیبل یې راسي او که داسې موږ ولګوو داسې زموږ سره نه راسي. پوه شو په دې خبره باندې؟ دا موږ څنګه ولګوو؟ دا موږ داسې ولګوو، داسې ګورئ داسې. پوه شوئ؟ اوس به هغه زړه خبره وکړو، داسې به دا دې باندې به زه لاس کېږدم داسې داسې. پوه شوئ که نه؟ دا به زه راواخلم، دا به زه اوس داسې دا دغه به برابروم زه دې لپاره چې کوم دغه الله که دا تاسو د مخکې نو پیشکش کړی هغه کلکوئ دا سکروګانو دا میخونه. تاسو داسې هم کولی شئ چې دا میخونه پکې د مخکې نه کلکئ، دوه میخونه، دا دواړه میخونه پکې کلکئ، نو دا خو پکې پورته راخېږي چې دا میخونه وځي دخېږي پکې بېرته پکې، نو دا اوس په خپله باندې نه برابر شو. پوه شوئ؟ دغه الله نو دا د ډېره اسانه او ایزي طریقه ده. ټول زموږ سره څه شو سیم راغلی او خیر دی که دا دوه تاسو ولګوئ دا دوه، نو که دا دوه د سره چېرته ورک شوي نو څه مشکل نه کوي، صحیح ده؟ او که نو بیا به ټول لګوئ. دا موږ لږ ټیټ کړو ځکه چې زموږ کار دلته بار بار ټیټ کول دي. موږ به هر سټوډنټ ته چې کوم دی دا پریکټیکلي ښایو که نه، نو بس دا چې کوم دی زموږ سره دا شان کاپي دی پوره ده. پوه شوئ که نه؟ هارډ ډسک به اوس فټ کولی شئ که نه؟ دا د هارډ ډسک زموږ سره فټ کولو. ښه اوس راځو دلته ټیک ده په ډي بي آر کې موږ هارډ ډسک فټ کړو، خو موږ خو دغه نه دی ورکړی که نه، کنیکشن خو نه دی ورکړی که نه. دا موږ د مدر بورډ سره چې کوم دی موږ دې کنیکټیویټي نه ده کړې که نه. دا به موږ څه کوو؟ اوس ګورئ هغه زړه خبره ده چې کوم کیبل کوم څیز ته فټ کېده بس دا د هغې دی. پوه شوئ؟ موږ به دا څیز راواخلو، دا یو دا که ته وګورئ دا دې ته نه ورلګي، دا دې ته نه ورلګي، دا په دې کې خپل کلیپ هم لګېدل دی، صحیح ده؟ په دې کلیپ باندې به موږ لږ ورزور کړو او دا موږ په دې باندې پوه شوئ که نه؟ داسې هم کولی شئ دا یو کیبل ما د پاسه راوسته که نه، دا د لاندې دا کیبل تاسو د پاسه هم راوړلی شئ. تاسو ګورئ دا کیبل تاسو د پاسه راوړوئ داسې پکې ورکلکوئ او داسې هم کولی شئ لاندې راوستی شي، یو کیبل یو سایډ ته بل بل سایډ داسې هم راوستی شي. دا موږ راواخلو داسې ګورئ. اوس په دې کې دا زموږ سره بیا کلیپ دی. پوه شوئ که نه؟ دا موږ داسې راواخلو داسې ګورئ داسې داسې تاو شوی دی الټه دی. ستاسو سره هارډ ډسک فټ شو، اوس ستاسو کار ختم نه شو چې بس هارډ ډسک ولګېد چې بس دا به زموږ سره 100% به دا اوکې دا به ټیکي. دې مطلب دا نه دی چې ولګېده دا به ټیکي، دا به اوس موږ چیک کوو څنګه، صحیح ده؟ دا تاسو مختلف طریقو باندې چیک کولی شئ. زه به درې مین طریقې وښیم چې دا موږ چیک کولی شو. دا خو تاسو چې چاله کوئ نو نوی سیټ اپ به کوئ که نه؟ نوی سیټ اپ ګوره کله چې په ډي بي آر باندې الارم آن شي، الارم او یا پکې هارډ ډسک نه وي نو دواړه سیم آواز کوي. خو چې کله تاسو نوی سیټ اپ کوئ که نه په دې باندې موږ چا الارم نه آن کړی که نه، نو چې کله دې تاسو ته آواز درکاو دا چې کوم دی نو بس یو څو سیکنډه بعد چې کوم دی نو سیګنل ورکوي، هغه الارم ورکوي، آواز ورکوي. نو چې کله دې الارم ورکاو نو دې مطلب دا دی چې تاسو سره چې کوم دی نو هارډ ډسک یا لګېدلی صحیح نه دی یا چې کوم دی دا هارډ ډسک څه خراب شوی دی، کرپ شوی دی. په دې خبره پوه شوئ که نه؟ کله تاسو سیټ اپ وکړو، کیمرې مو لګولې، سکرین ته کیمرې راغلې، دې د هغې باوجود هم آواز کاو، نو څه مسله ده؟ یا هم د دې هغه سیټینګ صحیح نه دی کړی، سیټ اپ هم صحیح نه دی کړی، یا چې کوم دی تاسو سره هارډ ډسک خراب دی. یوه طریقه پوه شوئ که نه؟ دویمه طریقه کله چې تاسو سکرین ته لاړ شئ، پرون ما تاسو ته کیمرې لګولې وې که نه؟ په سکرین باندې تاسو سره 3 کیمرې شو شوي وې، په خپل لاس تاسو 3 کیمرې لګولې وې، نو سیز آواز نه کوو. کله به چې د کیمرې مخې ته څوک تېر شي نو آواز به یې کوو، خاصې آواز نه کوو، هغه پې وړو الارم آن کړی، صحیح ده؟ پوه شوئ که نه؟ نو بل چې کله تاسو سکرین ته لاړ شئ، انټرفیس ته لاړ شئ، نو تاسو ته به هلته به سکرین باندې یو سایډ ته ښایي، لیفټ سایډ ته په بر سایډ باندې به تاسو ته وایي چې نو ډسک. دوه طریقې، یو طریقه الارم به راکوي،
دویمه نو ډیسکو. دریم چې کوم دی نو دا به تاسو لاړ شئ په سټوریج کې به لاړ شئ، سټوریج ته به لاړ شئ. صحیح ده، دا به ورته ځان ته پریکټیکلي وکړم په لیب کې. سټوریج ته به لاړ شئ او په سټوریج کې چې کوم دی نو هلته به تاسو لاړ شئ هارډ ډیسک ته به لاړ شئ. نو ټوټل هلته چې کوم دی نو که تاسو سره ډیټا ټوټل ایریا ټوټل سپیس او فری سپیس دا ټول تاسو سره 0 دې مطلب دا دی چې تاسو سره هارډ ډیسک نه دی چوت شوی. چې کله تاسو ته د هارډ ډیسک 500 جی بي دی، 1 ټي بي دی، 512 دی، 128 دی، 400 دی، چې تاسو دغه فری څومره تاسو سره فری سپیس دی څومره ټوټل سپیس دی دا تاسو شو کاو. دې مطلب دا دی چې تاسو هارډ ډیسک برابر دی. او بل هم تاسو کولی شئ تاسو چیک کړئ چې هارډ ډیسک یې چوت کړی دی که نه دی. نو چې کله تاسو انسټالیشن وکړئ نو ډایرکټ به تاسو چېرته لاړ شئ؟ سرچ ته به لاړ شئ. سرچ ته تاسو لاړ شئ که تاسو سره په کوم ډیټ باندې چې تاسو انسټالیشن کړی چاله که نه په هغې باندې تاسو سره ډاټ شو کېدو. ډاټ مطلب دا دی چې ستا هارډ ډیسک صحیح دی او چوت کلی هم دی او ریکارډینګ چې کوم دی نو هم پکې سټور شوی دی. پوه شوې که نه؟ دومره ویډیو پوره ده، څه کنفیوژن خو نشته دی. ښه اوس به داسې نه کوئ چې تاسو ډایرکټ په دې باندې دغه ور باندې نه کوئ، د دې کوم ډکن چې کوم دی کوم کور چې دی دا به تاسو نه دا به تاسو په دې باندې لږ داسې ورزور به کوئ، په دې باندې هم لږ داسې ورزور کوئ تاسو. دې مطلب دا دی چې تاسو سره کټ نه شي، دا سیس ډېر زیات شارپ او تیره دی. صحیح ده، تاسو به اوس څه وکئ دا سیس به دوباره بېرته راواخلئ. نو دا زموږ سره پرنټ دی که نه او دا هم پرنټ سایډ دی. دا پرنټ به پرنټ ته مخامخ کوي داسې ګورئ داسې ږدمه. نو ما تاسو ته را دوه دغه هارډ ډیسک ځکه راوړي دي چې تاسو یو فټ کړئ، یو ستاسو مخې ته پروت دي. صحیح ده، دا لږ د سره به لږه کشتي کوئ. ښه وګورئ هر یو میخ چې کوم دی نو خپل ځګن ته ورسېدو. اوس به ډایرکټ چې کوم دی نو میخونه وپي مضبوط کوي. که تاسو ورته میخونه وایئ که هر څه ورته وایي زه ورته میخ وایم ځکه چې زموږ پښتانه هر شي ته میخ وایي. داسې زه چې دا کومه طریقه کوم داسې مه کوئ. دا دغه چې کوم دی سکرو یا دا میخ و تدخلې به یې پیشکش کې لګوئ او بیا یې ډایرکټ پرې ورنښت کوئ. دا چې کوم دی ډېر په اسانه باندې کېږي. بیا ډېر زیات ما مضبوط نه کړل ځکه چې دوباره بیا نور سټوډنټانو ته بیا دوباره بیا کولاو. څه کنفیوژن خو نشته دی که یې نو چې را کولاو کړم ته واپس را کولاو کړی ما او بند یې ځکه نن ورسره د سکرین هغه سیټ اپ کوو که نه. زه خو یم نن به ورسره سکرین دا سیټ اپ ځکه وکړو. اوس تاسو ته خو ما د کیمرو هغه وایرنګ او کیبل یې جوړولو که نه کیمره فټ کول هغه هر څه شوي دي. هارډ ډیسک هم فټ شو، صرف اوس زموږ د کیمرو سیټ اپ پاتې دی. نو دا چې نن کلاس ته واخلم صحیح ده تاسو بیا خپل پروجیکټ یې اخیستی شئ، خپل کار کولی شئ. نور کار چې کوم دی لکه مطلب بیا پکې څه مسلې راځي نو بیا په څه طریقه باندې موږ چې کوم دی هغه ټوټل شوټینګ او بیا په کومه طریقه باندې کوو هغې باندې بیا چې کوم دی وروسته پوه کړم هر څه به ته 1 by 1 چې کوم دی وکړم. پوه شئ سره د هارډ ډیسک سوچ نه شارټس به خراب شي په دې کې کوم ډیټا سٹور شوی نو دا هغه به ضایع کېږي به صحیح ده، هغه به ختمېږي به. تاسو ګورئ که نه موږ ګوره څنګه چې زموږ سره میموري کارت کار کوي. زموږ سره چې میموري کارت خراب شي که نه بس هغه ټوله ډېره لاړه شي که نه یا یو اس بي زموږ سره موږ یوز کوو که نه چې کله خراب شي بیا پکې ډیټا نه پاتې کېږي خرابېږي. نو که زموږ سره دا سیس ټیک دی دا هارډ ډیسک نو ډیټا به پکې زموږ سره سټور وي. دا سیس زموږ سره خراب شو نو ډیټا به چې څومره ډیټا پکې دا به ضایع کېږي به. بس دغې باره کې راته علم ځکه نشته دی چې ما سره ډېر شی میموري کارډ یې پرتې دي او ډېر شی ډیټا پکې وه خو لکه مطلب هغې ریکوري د اوسه پورې چې کوم دی نو ما ونه کړله. نو که اوس چېرته کېږي نه شم ویلی مخکې خو پاسیبل نه وه. مختلف دې لپاره چې کوم دی ما پلی سټور کې چې مختلف اپلیکیشن هم ما کتلي دي خو خوند یې نشته دی کار نه کوي. صحیح ده، دغه بند کړه. صحیح ده.